دلوی او بخون که خدای پنامه درنو دون که سلام ده نش پی خبری ساعت تا خراغلاست نن پنشم بعد سوار لسوی او کال دیوری و لسمه چه 2020 کال ده مارچ ل یو دیرسم سر برابر ده پا سر که هم ده سو مهم خبرنو سر کتو لافغانستان سر دیگه وانده هوادونو دی اقتصادی همکاری و جمنه خو هر تحرک سی دمرست و لافغانان و سردامکاری پا برخه که رمینستکیجی و اسلامی مرات و افغانستان لخلق سر همکاری تا جاق خورتا کیجی موجه استقبال که و شد هم ده ده انجونو ده پاتی خوانزه و ده پرانیسی پتراو غختنی باید مکاتب برای دخترها آزاد شوند در خانه حضرت حفصه رضی الله عنها جمع شدند پیامبر علیه السلام برشان درس بود هر زر تر زره یو احسان نکی پا دی افغانستان باندی او پینا پا دغه وجود دی دغه شرایط و تعلیم دی خودی تجازه ورکیش پا هیواد که دی سراسری امنیت پا تراو دی میل دفاع وزارت داد رهبری وزارت دفاع بر تمام مردم خود برای شهروندان خود ایت منان امیده که مردم هیچگاه تشویش نکنند دی اروپایی طول نگرو هیوادون تا دی اوکراینی پناغوختون کو دیروالای او در تپی پروژه دی عملی چارو پیلی دو تا هیلمندی دی سر بیر نور خبرنا همستانو هیلا چه ترپای مومالتیا و کریزه سمیولا امینی دی افغانستان په تړاو د ګاونډیو هیوادونو د غونډې دویمه ورځ هم نن په چین کې ترسره شوه په دې غونډه کې د ټول ګډونو حکومت پر جوړېدو د سولې او ثبات لپاره د موقع پر برابرېدو د نجونو د پاتې ښوونځیو پر پرانستې بشري حقونو ته پر درناوي او د ترهګرۍ پر وړاندې پر مبارزې خبرې شوي دي د هیواد بهرنیو چارو وزارت وایي په دې غونډه کې ګاونډیو هیوادونو له افغانستان سره د اقتصادي همکاریو لپاره ټټر وهلی دی د ګاونډي هیوادونو د درېمې غونډې په دویمه ورځ د افغانستان پر مسایلو خبرې وشوې په دې غونډه کې د پاکستان ایران روسیې تاجکستان ترکمنستان ازبکستان اندونیزیا او قطر د بهرنیو چارو وزیران د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل د افغانستان د اوسنیو ستونزو حل لاره ګڼي موږ له امریکا او لویدیځو هیوادونو غواړو چې د افغانستان د بیا رغونې او پرمختګ لپاره خپل لومړني مسؤلیتونه په جدي توګه ترسره کړي خو هر تحرک سی دمرستو لافغانانو سر دمکاری پا برخه که رمینسته کیجی او اسلامی مرات او ده افغانستان لخلکو سر همکاری تا جاق پورتا کیجی موجه استقبال که و شگ هم ده ولی اغا کم پروسیجر و اغا جزیات تطبیق سیدی اغا با وقتل سی ولی طول اغا کلنی سی پا داخل هواد که تسر کیج ده اسلامی مرات تر نظارت لانیوی روسیا هم په افغانستان کې داعش پر حضور د اندېښنې پر څرګندولو سربیره وایي د مسکو او کابل ترمنځ د اړیکو د جوړېدو لپاره په روسیه کې د افغانستان په سفارت کې د اسلامي امارت ډیپلوماټ منلی دی موږ په افغانستان کې د منځنۍ آسیا د بې ثباته کولو او روسیې ته د بې ثباتۍ د پراختیا لپاره د داعش او دې ډلې ته د تابع هغو پر پلانونو اندېښمن یو د افغانستان په اړه په نړیوالو مجامعو کې هر ډول ناستې او بشری ناورین څخه د مخنیوي په اړه هر ډول مرسته د افغانستان د حکومت غوښتنه ده او د ولس په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو بیرته پرانستل کیدل هغه مسله وه چې په چین کې د ګاونډیو هیوادونو له بهرنیو چارو وزیرانو او د امریکا له استازي سره د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست امیرخان متقی په جلا جلا کتنو کې پرې خبرې وشوې در حالی که دروازه مکاتب دوشیزگان در افغانستان بسته است حتی کشورهایی که در چین با هم نشست دادن داشتن نتونستن که حمایت کافی بدن برای افغانستان په افغانستان که در اسلامی امارت تر بیرته راتګ وروسته دا په هیواد کې د شتننګونو په تړاو د ګاونډیو هیوادونو درېمه غونډه ده د وخت په تیریدو سره به په ډاګه شي چې دا غونډې د افغانستان د کړکېچ د اولي لپاره څومره ګټورې دي یو شمیر دینی عالمانو له اسلامي امارت وغوښتل چې ژر تر ژره له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کوونکو پر مخ ښوونځي پرانیزي دوی وایي له زده کړو د نجونو منع کول هیڅ شرعي او دیني اړخ نه لري او په وینا نجونې د اسلامي حجاب په مراعتولو سره کولی شي خپلو زده کړو ته دوام ورکړي له شپږم ټولګي د پورته نجونو زده کوونکو د ښوونځیو د نه پرانستل کېدو په تړاو د غبرګونونو په لاړ کې دلته په کابل کې یو شمېر دیني عالمان په یوې غونډه کې له اسلامي عمارت نه غواړي چې ژر تر ژره د نجونو لیسې او متوسطې پرانیزي که چېرته داسې وي چې اناسیه مکاتب د اسلام په شریعت کې د حجاب په مراد کولو سره
په ځانته وخت کې درس و تدریس وکړي، نو ان شاء الله العزیز چې د اسلامي نظام سره د قرآن کریم سره به بیا څه منافعت و تضاد ونه لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم برای خانم ها روز چهارشنبه را محدثین میدانند، بنا به تقاضای اونها روز چهارشنبه را برای تعلیم خانم ها مهیا کرد، آماده ساخت. در خانه حضرت حفصه رضی الله عنها جمع می شدند، پیامبر علیه السلام برشان درس می داد. دوی د اسلام له نظر د نجونو لپاره زده کړې د هر مسلمان انسانی حق ګڼي او وایي چې په اسلام کې د نجونو د زده کړو هیڅ ممانعت نشته. نظری ما هم است که باید مکاتب برای دخترها آزاد شوند، اما شرایطی که پیش رو ممانعت می کند این شرایط را باید به نظر گرفته شود. شرایط سه برابر ایس مشکل نست، په بنا په دغه وجود دغه شرایطو مونږه مشکل په تعلیم د خزو کې نست، او مونږ د اسلامی امارت نه د تقاضا کو سه هر څه زر تر زره یو احسان کې په افغانستان باندې او په نا په دغه وجود دغه شرایطو تعلیم د خزو ته اجازه ورکړي. په دې غونډه کې دیني عالمان د اسلامي امارت مشر مولوي هبت الله ته په یو لیکلي لیک کې مشوره ورکوي چې ژر تر ژره لږ پیغام ټولګي د پورته خزینه زده کوونکو ښوونځي پرانیزي. چې کله د خزو تعلیم او تعلم په اسلامي چوکاټ کې د اسلامي حجاب او پردې په نظر کې نیولو سره وي، د خزو او سړیو ترمنځ اختلاط هم نه وي، نو که دغه ډول شرایط د یو اسلامي حکومت او نظام له لورې کېښودل شي، نو بیا یې په جواز کې د هیڅ کوم شخص اختلاف نشته. لهذا زموږ ګران هیواد کې که چېرته ستاسو محترم امیر المؤمنین حفظکم ورعاکم الله تعالی له طرفنا د پورته ذکر شویو شرایطو په نیولو سره ښځو ته د تعلیم او تعلم اجازه ورکړل شي، نو ښه به وي. په هیواد کې د نجونو د متوسطو او لیسو نه پرانیستل کېدل په کور دننه او بهر له ورته نورو پرکونو سره هم مخ شوي دي. ملي دفاع وزارت په روان هجري لمریز کال کې په ټول هیواد کې له سراسري امنیته ډاډ ورکوي. د دغه وزارت د وایان په وینا هیڅ فرد او یا هم ډلې ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د هیوادوالو امنیت ته زیان ورسوي. له بل لوري د نظامي او سیاسي چارو ځینې شنونکي له خلکو سره د اسلامي امارت تعامل د هیواد د امنیت په ګټه ګڼي. د نوي لمریز کال په پسرلي کې د جګړو د احتمال په تړاو د ځینو رپورټونو له خپرېدو وروسته اوس ملي دفاع وزارت د هیواد په ګوټ ګوټ کې په ښه توګه د امنیت ساتلو ډاډ ورکوي. دی باورشان نمیشه، دی از تصورشان به دور بودی، دی شاید هم فکر بکنه که واقعیت نداشته باشه، هنوز منتظر سور باشن، منتظر جوزا باشن، شاید جنگ شروع شه. ولی رهبری وزارت دفاع بر تمام مردم خود، برای شهروندان خود اطمینان میده که مردم هیچگاه تشویش نکنن. که هم د ملي دفاع وزارت ویان د کوم کس یا ډلې نوم نه اخلي، خو د هیواد په ځینو سیمو کې نښتې د څو کسانو د شخصي ګټو پر بنسټ ګڼي. شاید هم به غرض منافع به دست آوردن منافع شخصیشان دست به مختل سازی امنیت بزنه، ولی آنها چیزی نیستن، چیزی نخواهد بود، چیزی نمیتوانه باشه، هیچگاه امنیت مردم را نمیتوانه مختل بسازه. بلخوا د نظامي او سیاسي چارو شنونکي له اسلامي امارت نه غواړي چې د لا ښه امنیت د ټینګښت لپاره له خلکو سره تعامل او نږدې همکاري ولري. افراطیت، انحصارگرایی، تعصب و نبود عدالت اجتماعی و سیاسی میتواند زمین ساز نارضایتی مردم و ایجاد بعضی از گروه هایی شود که به امنیت و ثبات افغانستان آسیب برساند. تامین امنیت و جلوگیری از اغتشاشات در رضایت و پشتیبانی مردم از نظام نهفته است. امنیت کامل هنوز تامین نشده. صلح سراسری، امنیت کامل زمان تامین میشه که طالبان رهبری طالبان تصمیم بگیرند که حکومتشان بر بنیاد قانون و عدالت اعمار کنند. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل د تیرو کلونو پرتله په ټول هیواد کې د ښه امنیت د ټینګښت خبره کړې ده. د امریکا د ښځو د زده کړو او سولې ټولنې نن په کابل کې په یوې خبري غونډه کې په هیواد کې د ټولو نجونو پر مخ د ښوونځیو د پرانیستې غوښتنه وکړه. د امریکا له لوري د افغانستان د شتمنیو ازادول یوه بله مسئله وه چې په دې غونډه کې پرې خبرې وشوې. د امریکا د ښځو د زده کړو او سولې ټولنې غړي له نږدې یوې اونۍ راهیسې په کابل کې دي او په دې موده کې د اسلامي امارت له ځینو چارواکو سره هم کتلي دي.
د امریکا د خزو د سولې او زده کړې پلاوی د پنځشنبه په ورځ په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو پر پرانستلو ټینګار وکړ. دا پلاوی وایي چې په افغانستان کې د نجونو پر مخ د ښوونځیو تړل کېدل یو نهیلوونکی ګام دی. دوی له نږدې یوې اونۍ راهیسې افغانستان ته راغلي دي او د اسلامي امارت له چارواکو سره یې کتلي هم دي. We know that young Afghans are all مونږ پوهیږو چې د افغانستان ځوانان د علم او پوهې تږي دي. مونږ دغه سفر د دې لپاره پلان کړ چې د نجونو د ښوونځیو د پیلېدو ستاینه وکړو، خو کله مو چې واورېدل ښوونځي نه پرانستل کېږي واقعا چې ټکان مو وخوړ. مونږ دا اونۍ د نجونو نهیلوونکي کیسې واورېدې. موږ له افغان چارواکو غواړو چې د ټولو نجونو او هلکانو په تېره بیا له اووم تر دولسم ټولګي پورې د نجونو زده کړې بېرته پیل کړي. بلخوا د بشري حقونو د څار بنسټ یو ځل بیا په افغانستان کې د نجونو د متوسطو او لیسو پر تړل کېدو نیوکه کوي. یو هغه څه چې موږ ویلي دي څو د نړیوالې ټولنې له لورې ترسره شي د طالبانو د ځینو چارواکو د سفرونو د معافیت پای ته رسېدل دي. موږ ځینو ځایونو لکه اوسلو، ژنیو او په دې وروستیو کې چین ته د هغوی سفرونه لیدلي دي. دا په داسې حال کې ده چې په وروستیو ورځو کې د نجونو د متوسطو او لیسو نه پرانستل کېدو پر کورنیو غبرګونونو سربیره نړیوال غبرګونونه هم راپارولي دي. د مدني ټولنې د مشورتي ملي غونډې په پای کې ګډونوالو یې له هیوادوالو سره د اسلامي امارت پر تعامل او د ټولنې له بېلابېلو قشرونو او په ځانګړې توګه د مدني ټولنې له لارویانو سره پر اعتماد جوړونې ټینګار وکړ. په دې غونډه کې د مدني ټولنې دینی عالمانو، قومي مشرانو او د قربانیانو د کورنیو شاوخوا 280 استازو ګډون درلود. له دې سره سم د اطلاعاتو او کلتور وزارت د هیواد د ځینو ستونزو د حل لپاره د دغه ډول غونډو له جوړېدو هرکلی وکړ او له حکومت سره یې د دغو استازو د همکارۍ غوښتنه وکړه. د مدني ټولنې د ملي مشورتي غونډې په وروستۍ ورځ ګډونوال د مدني ټولنې د فعالانو او اسلامي امارت ترمنځ پر باور جوړونې ټینګار کوي. مالي او اقتصادي ستونزې، د خلکو لپاره د کار او سوداګرۍ د فرصتونو برابرېدل او نجونو ته د زده کړو د زمینې برابرېدل نورې هغه مسلې وي چې په دې غونډه کې پرې ټینګار وشو. حقوق اساسی شهروندان را بر اساس آمیزه های اسلامی و عرف افغانی در موارد چون فراهم کردن زمینه تعلیم و تربیه برای همه پسران و دختران در تمام سنین و همچنین دسترسی زنان به فرصت های کاری مشورت دهند. باید امی ارزش های جامعه مدنی را تمامش عبارت اسلامی که میدانند بر ما ارزش قائل شوند و ما از اینا میخواهیم که همیشه دخترای ما را باید واقف نگرانند، به خاطر از اینکه مکتب یک چیزی است که اگر مکتب نخوانند ستون فقط یک کشور وابسته به معارفش است. د دې غونډې ګډونوال په هیواد کې د مدني سازمانونو فعالیت یوه اړتیا ګڼي او د اوسنیو ستونزو د حل لپاره دغه سازمانونه ګټور ګڼي. دغه ناستې د افغانانو سره نږدې کی او جو اداره کې چې کومې نیمګړتیاوې وي هغه باید پوره شي، هغه باید سلیم شي او موږ د مدني ټولنو فعالیت د افغانستان د ملي ګټو لپاره وکارول شي. یادات خدا په امارت اسلامي بر بهبود کار د مملکت و به نفع مردم و همچنان با جامعه بین المللی اینا را بسیار مفصل سر بحث کردن. بلخوا د اطلاعات او کلتور وزارت دغه راز غونډې په هیواد کې د شته ستونزو د حل لپاره ګټورې بولي. څه ستونزې به خامخا موجودې وي، مشکلات به موجود وي، خو دا د همدغه تاسو خلکو د تاسو پوهانو، علماو، قومي مشرانو، پتمنو خویندو په همکارۍ په مشورو په غرن رغند نظرونه باندې ان شاء الله تعالی کسل په سل باندې نسی او څه خو کیږي. د مدني ټولنې ملي مشورتي غونډه د سیشن دی په ورځ د کابل په سرینا هوټل کې پیل شوه. دا وخت د اسلامي امارت تر بیا رسیدو وروسته په هیواد کې د مدني ټولنې د غړو لومړنۍ غونډه ده. د اسلامي امارت تر ټولو لوی بیرغ د پنځشنبه په ورځ د کابل په بیبي مهرو غونډې کې په یو لړ مراسمو سره پورته شو. دغه بیرغ چې سلویخ متره اوږدوالی او 25 متره سور لري د اسلامي امارت په وینا په هیواد کې دننه جوړ شوی دی. تر دې مخکې په دې ځای کې درې رنګه بیرغ زړول شوی و. نور حال د عبدالله حمیم په دې راپور کې. په افغانستان کې د نوي حکومت څخه څه باندې تر اوو میاشتو وروسته د وزیر محمد اکبر خان د بیبي مهرو پر تپه د اسلامي امارت تر ټولو لوی بیرغ ځوړند شو. دا بیرغ پورته کولو په دغه مراسمو کې د اسلامي امارت ګڼ شمېر مسؤلینو هم ګډون کړی و. دغه بیرغ 40 متره اوږدوالی او 25 متره پلنوالی لري. بیرغ توحید، پرچم سفید که پرچم صلح، اخوات، استقلال و حاکمیت
نظام اسلامی به همه جغرافیای افغانستان را در اینجا به احتزاز در می آوری. لکه څنګه تیر شل کلن جهادی بهیر دی الله دی حکمونو مطابق اوسه دی الله په اتکا او توکل باندې یو ښه نتیجه یې ورکړه. اوس چې د حکیمیت دوره ده نو اوس به هم کوشش دایي چې د الهي دستوراتو مطابق دغه کوم مسؤلیتونه وظیفې چې سپارلی شوي دي ترسره سي. همدارنګه د دفاع وزارت لوی درستیز چې په دې مراسمو کې ګډون کړی وای هیواد به بیا کورنۍ جګړې ته نسی. اگر این فکر کسی در سرش داشته باشد و ای ارمان داشته باشد که بار دیگر حکومت های ملوک و طوائفی را در این وطن بار دیگر جور بکند، ای ارمان به گور خواهد برد. تر دې وړاندې پر دغه تپه د هیواد درې رنګه بیرغ چې د هند د حکومت لخوا افغانستان ته په تحفه ورکول سوی و شپږ اتیا متره اوږدوالی او دېرش متره پلنوالی درلود. بیا هم ښه راغلاست. په ننګرهار ولایت کې د نارنجګل دودیزه مشاعره د بیلابیلو ولایتونو د شاعرانو په ګډون سره ترسره شوه. په دې مشاعره کې شاعرانو په خپلو شعرونو کې له اسلامي عمارتو وغوښتل چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو زده کوونکو پر مخ ښوونځي پرانیزي او خلکو ته کاري زمینې هم برابرې کړي. د ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست مسؤولین وایي په دې مشاعره کې د کوزي پښتونخوا شاعران ته هم بلنه ورکړې شوې وه، خو د ویزې د ستونزو له امله را ونه رسېدل. ننګرهار کې د نارنجګل مشاعره لوست ځوانان هم جمهوریت کې غرق ول، په امارت کې هم رکشې چلوي. په دغې مشاعره کې لسګونه شاعرانو د هیواد له بېلابېلو ولایتونو څخه برخه اخیستې وه. شاعرانو په خپلو انتقادي شعرونو کې د اسلامي عمارت له چارواکو وغوښتل چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ ښوونځي پرانیزي او هم دې ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. کړېدلي مجاهد او مرد ولس ته د دردونو د درمان آواز د سولې په ورته محل د ننګرهار اطلاعات او کلتور رئیس وای د مشاعرې د لا رنګینولو لپاره د کوزي پښتونخوا شاعرانو ته بلنه هم ورکړې وه، خو د ویزو ستونزو له امله مشاعره کې له ګډون څخه بې برخې شول. مخکې وخت کې شعر او مشاعره ترسره کېدله، خو لیکن هغوی باندې هغه ځوانان چې د خپل ذهن او حقایق بیانول یې نه شول، نن داسې آزاده مشاعره ترسره شوه چې ټول شاعران لیکوالان ادیبان ټول په دې باندې خوشحاله دي. یو آزاده پزاده آزاد ماحول دی او هر سړی د خپل نظر اظهار په ډاډه زړه په اطمینان سره کولی شي. هغه ورونه چې په تیرو مشاعرو کې نه لیدل کېدل نن دلته سره لیدل کېږي. د یادونې ده چې د ننګرهار د اطلاعات او کلتور رئیس له لوري د شیرزي لوبغالی نوم هم بدل کړل شو او د اسلامي عمارت پخواني قومندان اولګل مجاهد نوم یې پرې کېښود. هغه وایي له دې وروسته به یاد لوبغالی په دې نامه یادیږي. مالیه وزارت وایي په افغانستان کې به د ټاپي پروژې عملي کار د دغې پروژې په مسیر کې د ځمکو له استملاک وروسته پیل شي. له بل لوري اقتصاد وزارت وایي په ټاپي پروژه کې د پانګونې د جلبولو چارې په خپلو کاري لومړیتوبونو کې راوستې ده. له دې سره سم د اقتصادي چارو ځینې شنونکي له اسلامي عمارته غواړي چې د ټاپي پروژې د عملي کار د پیل لپاره خپلې هڅې لا پسې ګړندۍ کړي. د مالی وزارت وایي چې له ترکمنستان سره د ټاپي پروژې په تړاو تخنیکي بحثونه ترسره شوي دي او د ټاپي پروژې د لارې د ځمکو له استملاک وروسته به د افغانستان په خاوره کې د پروژې کار په عملي توګه پیل شي. ټیم تخنیکي ما همراه ټیم تخنیکي ترکمنستان کار میکنه. کوشش ما است کې زودتر امی موضوع استملاک هم به خیر خلاص شو او کار شروع شو. بلخوا د اقتصاد وزارت ټینګار کوي چې د ټاپي پروژې د کار پیلیدل د بې وزلۍ د کمېدو په چاره کې اغېزناک دي او دغه وزارت دې پروژې ته د نورو پانګونو د جلب په هڅه کې دی. پروژه ټاپي در تجارت و ترانزیت افغانستان و منطقه نقش بسیار اساسی داره و تلاش وزارت اقتصاد است که با جلب سرمایه گذاری داخلی و خارجی و توسعه تجارت و ترانزیت
ما در کاهش فقر و رشد اقتصادی افغانستان نقش مهم و اساسی داشته باشیم. بلخ د اقتصادي چارو ځینې شنون کې د ټاپي پروژې پر ځنډیدو د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې باید د دې پروژې کار ژر تر ژره پیل شي. عدم تطبیق پروژه تاپی و یا تأخیری در تطبیق پروژه تاپی قطعا میتونه که روند انکشاف اقتصادی افغانستان به کندی مواجه کنم. آغاز این پروژه نیازمند رفع مشکلات اقتصادی و سیاسی در پهلو، تامین منافع کلان اقتصادی کشورهای منطقه و ویژه پاکستان است. در دیوان هم د بهرنی او چارو وزارت ویلی و چې د وزارت د ټاپی پروژه د کار پیلیدو ته بشپړ چمتووالی لري او د دې پروژه کار به پوري میاشت کې پیل شي. په کندوز کې د بزګر ورځې له لمانځنې سره هم مهاله د دغه ولایت ځینې محصولات هم نندارې ته وړاندې شول. د کندوز سیمه ییز مسؤولین وایي هڅې کوي چې د دغه ولایت کروندګرو ته لا ډېرې اسانتیاوې برابرې کړي. له دې سره سم یو شمېر کروندګر وایي که چیرې ستونزو ته پر وخت رسیدنه وشي نو محصولات به یې هم ورسره ډېر ښه شي. د خپلو ټولو همکارانو په مننې دا د نن شپې خبري ساعت تر بیا مو پاک او مهربانه خدای سپارم.